لك كاردي. جاپان کے غزوانا نا خودکشی نے کہ یار 30 منٹ 30 منٹ جبر ہے 30 منٹ جبر ہے خودکشی گئی چکن ناک چنا کام ہے مر پورے تنگ نہ خود خودکشی چ دیر شنہ زیاد سی اور بر ہے کنا او کامیاب نشی دی وچ زمون کو ناکام جون دیر شو او بس مرے تا 15 ور واچے بس جان ختم ہاں واہ جاپان دوی ته داسې قسمه سبق ورکوي کنه چې تاسو به خامخا کامیابی نه نه مړه دې باندې نه نه دا غیرت کوټي دی غیرت پرې دا کنه ما به بدن نه پړې او نه ځان سره دې کړه کې زوم دا کم کم زوم مده مزه ان کړې یار محبت
كاميرا مس بتاو هلو هذا وين ما كورنا البار ده اهو تاني Thank you.